بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیری مونږه د کارډیوواسکولر ډیس آرډر نه بل یو ډیس آرډر کوو، انجاینا پیکټورس. د انجاینا معنی زموږ سره د پین، درد. انجاینا څه ته وایي؟ فین. او پیکټورس موږ څه ته وایي؟ چیسټ. مطلب یو کس دی، د کس په دې سینه باندې درد دي، دې ته موږ وایو انجاینا پیکټورس. انجاینا پیکټورس مطلب کارډیوواسکولر ډیزیز دی، نو مطلب دا د زړه او په زړه کې چې بیا کوم رګونه تللي هغه رګونو ته موږ وایو کورونري آرټریز. لکه په دا زموږ سره زړه دی که نه، په دې ځای کې زموږ سره دا ایورټا ده، دلته ته وګورئ، لکه سپوز دغه ایورټا وتې ده، دغه مین غټ رګ دی. دې مین غټ رګ نه زموږ سره دې زړه ته په خپله یو رګ راګرځېدلی. ټیک شو، دا یو رګ دی، داسې دا دی، دا دې ته راغلی دی، دا زموږ سره دې ته یو رګ راغلی، دې ته موږ کورونري آرټري وایو. نو دا آرټري بیا زموږ داسې تقسیم شوی دی په دې ټول زړه کې، دا غوښو ته دا بلډ وړي. ټیک ده. نو دا کورونري آرټریز کې مسله راغلي، نو دې رګونو کې چې کله مسله راشي، دې زړه په دې رګونو کې هغه رګونه چې کم ایورټا نه راګرځېدلی او دې زړه ته وینه راوړي، دغه ته موږ وایو کورونري آرټري ډیزیز. CAD کورونري آرټري ډیزیز. دې رګونو کې څه مسله پیدا شي، دې رګونو کې چې مسله پیدا شي، نو بیا به دې زړه ته پوره وینه نه راځي او مسله صحیح هغه آتروسکلوروسس دی که نه. آتروسکلوروسس ما تاسو ته ویل لکه فرض کړئ دا رګ دی او په دې رګ کې د دننه طرف نه هغه پلیک جوړ شو، پلیک کلیر، دا پلیک جوړېږي. چې دا پلیک جوړ شو نو بیا به پوره وینه مخکې نه ځي. نو زه به دا رګ نه دی، دا رګ به زه لږ غټ جوړ کړم چې تاسو په دې باندې پوه شئ. دغې لپاره ما د هارت د سټرکچر نه غټ جوړ کړی دی. لکه دا زموږ سره دغه رګ دی، دا یو آرټري راغلی ښکته راځي او دا آرټري زموږ سره دې علاقې ته وینه راوړي. دا کومه چې کوزه کومه دا علاقه ده، دغه علاقه دې علاقه کې دا خولي دي که نه، دې ته به دا وینه راوړي. نو په دې رګ کې یا په دې آرټري کې زموږ سره څه شوی دی؟ د دننه طرف نه پلیک شوی دی. پلیک خبره تاسو ته یاد ده، دا رګ د دندې نه بند دی او دې کنډیشن ته موږ څه وایو چې کله دا رګونه دننه طرف ته بند شي، آتروسکلوروسس. دا چپټر دا ټاپک موږ کړی دی، ځان له په دې سرکولیشن چپټر کې کتلی شي. نو چې کله دا رګ آتروسکلوروس شو او دا رګ تنګ شو، نو مطلب تاسو په دې ښه پوهېږئ چې دې کې وینه راکښته روانه ده، څه پکې روانه؟ بلډ پکې روان دی. نو دا بلډ د دې پلیک یا د دې بلاک کېدو د وجې نه دا پوره وینه دلته اوس نه راځي. دې ایریا کې چې کومه خولي دي دې پوره وینه نه راځي، نو دې د وجې نه به دلته کې بیا مسله پیدا کېږي. په دې سینه به بیا درد راځي. دا زړه زموږ په سینه کې دی که نه، نو د دې کم بلډ فلو د وجې نه چې د زړه غوښو ته د زړه مسلز ته پوره وینه نه میلاویږي، بیکاز آف دس کنډیشن، بیکاز آف دس آتروسکلوروسس کنډیشن پوره وینه راځي. نو په دغه وجه باندې بیا په سینه درد راځي، نو دې ته موږ انجاینا پیکټورس وایو. ګوره اټ از ا ټایپ آف چیسټ پین. انجاینا پیکټورس زموږ سره د سینې یو قسم درد دی. دا یاد ساتئ چې سینې درد ګورې د نورو وجو نه هم راتلی شي، یوازې دا وجه نه ده، هغې وجې به بیا خبرې کوو انشاءالله. caused by reduced blood flow. انجاینا پیکټورس به زموږ سره د سینې درد دی، خو دا درد به څه د وجې نه وي چې دلته د زړه غوښو ته یا د زړه مسل ته ریډیوس بلډ فلو ورته، مطلب اینه ورته کم را روانوي. چې اینه کم را روانوي، دلته کې خو ډېر شي خوري، هر خوري ته خوراک اکسیجن پکار دی، نو هغه پوره خوراک اکسیجن دې خولي ته نه میلاوي. د دغې د وجې نه دا یو الارم غوندې کې دی، تا له یو خبرداری دی که بار بار دا قصه داسې کېږي، نو میبي چې دا انجاینا بیا کنورټ شي MI ته، مایکارډل انفارکشن، مطلب هارټ اټیک ته دا بدلېدی شي. نو دا داسې یو کنډیشن دی، د هارټ اټیک په شان کنډیشن یې، خو خبره یاد ساتئ چې په انجاینا پیکټورس کې او په MI کې، په مایکارډل انفارکشن کې یا په هارټ اټیک کې، هارټ اټیک لکه په انجاینا پیکټورس او په هارټ اټیک کې دا فرق وي چې په هارټ اټیک کې ستاسو دلته خولي شي، مړی ډیت وشي. چې ډیت وشي نو ستاسو دا علاقه نه ده، دا مړ شو، دا دګي مطلب هارټ اټیک وشو. او په انجاینا پیکټورس کې لا خولي مړی نه دي، خو بلډ فلو کم نه، دغې د وجې نه په سینه باندې درد راځي. دس از کالډ انجاینا پیکټورس. نو دا اصل کې یو ښه خبره ده که سوچ موږ وکړو په سینې درد د چا خوښوي، اصل کې دا یو الارم دی، تا له خبرداری دی چې یاره پاسه هسپتال ته لاړ شه، ټیسټ وکړه، که چېرته دا رګ ستا بني
نو د هغې بیا علاج وکړه نو د هارټ اټیک نه به بیا بچ شي. ځکه چې دا یاد ساتئ چې دا انجانا پیکټورس که ټایم باندې دې باندې ټریټمنټ ونه شو اټ کین لیډس ټو هارټ اټیک. د دې نه بیا مطلب هارټ اټیک هم کېدای شي. بهرحال دغه میکانیزم شو چې انجانا پیکټورس څه شی دی زموږ سره زړه کې مطلب ډېر شي آرټریز دي کورونري آرټریز موږ ته وایي. کورونري آرټریز هغې ته وایي چې کوم رګونه په زړه کې خواره شوي او زړه ته وینه راوړي دغې ته موږ وایو کورونري آرټریز. دغه کورونري آرټریز کې چې کله بلاکیج راشي آتروسکلوروسس وشي نو بیا هغه رګ کې پوره یې نه ځي زړه یو غوښې د زړه یو ایریا ته پوره بلډ نه ځي نو هلته کې بیا دغه درد غوندې حالات پیدا کېږي. بهرحال دا خبره شوه موږ اوس د دې سیمپټمز وایو. فرض کړه دا اوس زموږ یو مریض دی او د دې مریض زموږ سره دلته کې دا هارټ دی دا هارټ او دې هارټ کې هم دغه مسله دی یو رګ پکې فرض کړه تنګ شوی دی بند دی لکه پوره بند دی خو لکه تنګ شوی دی او پوره یې نه راځي نو دې غریب ته به بیا څه تکلیفونه وي علامات به وایي. په هغه کې اولنۍ خبره د چیسټ پین په سینه خو به درد وي ځکه دا ټاپک د سینې د درد دی. چیسټ پین نه علاوه بیا دلته کې زموږ سره بل دی چیسټ ډسکمفورټ. یو چیسټ پین او چیسټ ډسکمفورټ اصل کې بېچینی ته وایي. د دې د سینې به داسې بوج غوندې وي ته به چې بس داسې یو اتې غوندې کې پې ناست ډېر یو دروند شی پې ناست دی. دس از کالډ چیسټ ډسکمفورټ. نو دته د چیسټ د درد سره په دې سینه بیا بوج شاني. د بوج نه علاوه بیا سکویزینګ مطلب دا دی چې د سینه به ته داسې وي چې داسې چا کلک رانیوله لکه فرض کړه دا ما سره ډسټر دی دغه نارمل دی او ده د خپل سینه څخه ښکاري لکه داسې چا چې ټیټ رانیولې کلک کړي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره پین ان آرمز اوس یاد ساتئ لکه د ده دا درد نه دی دا درد لکه دلته کې دا د مټ دی نو دا درد د مټ ته هم راتلی شي ریډیټ کېدی شي د کوم ځای نه د دې سینې نه دې مټ ته هم راتلی شي دې شولډر ته هم راتلی شي دې نیک ته هم راتلی شي او بیک ته هم تللی شي. په چیسټ پین کې په انجاینا پیکټورس کې دا درد لکه دا سینه ده نو دا درد خو دلته یې نه په دې سینه باندې نو دا دې مټ ته هم راتلی شي دواړو مټو ته راتلی شي عموماً ګس مټه زیاته درد راځي دې اوږې ته دې سټ ته او کله دې جامو ته هم دا درد راتلی شي انجاینا پیکټورس کې. دا اوس بل غټ علامات شو چې دا درد به ریډیټ کېږي خصوصا ګس سایډ ته ما تاسو کې نه بار ویل مټ اوږه او شاته دا علاقه ټیک ده. د دې نه علاوه جامو ته هم دا درد لوور جا خصوصا دې ته دا درد راتلی شي. ښه نو دا درد کوم ځای ته تللی شي ما تاسو ته ویل فین ان آرمز نیک جا شولډرز اور بیک شاته دا درد تللی شي او دې نه علاوه ډیزینس په دې سړي به یا په دې مریض به سر داسې تاویږي کوي سر به پې چورلي ډیورینګ انجاینا د سینې به درد په ټایم کې. دې پسې بیا زموږ سره دی پیټیک مطلب دا دی چې دا سړی انتهایي ستړی کېږي او دې نه علاوه ته نازم کېدی شي زړه لکه الټو غوندې هغه سټایل به جوړېږي الټۍ به کوي نه خو کله دغې ته نازم خو کله ومیټینګ پکې هم کېدی شي څه پکې کېدی شي ومیټینګ الټۍ هم کولی شي په چیسټ پین کې اس او بي خو به ورته خامخا کېږي شارټنس آف برید ساه به زر اخلي ځکه چې دلته کې دې خو لږ اکسیجن کم دی نو دغې لپاره بیا جسم انتهایي زر اکسیجن به زر دننه کوي نو که هغه شل پېره دننه کوي خو دلته خو دا لار بنده نو ځي به څنګه بهرحال خو ساه به یې زر اخلي اس او بي دغه ته وي. او بل سویټینګ په دې وجود به خوله راشي یخه شان خوله کولډ سویټ دا وجود کې ته ووینو نو په دې به خولئ او دا خوله به انتهایي یخه شاني. نو دا د دې علامات شو که فرض کړه چاته انجاینا پیکټورس و نو دا علامات به دا خبره یاد ساتي چې دا علامات نه دي دا ما چې کوم وویل دا علامات په هارټ اټیک کې هم کېدی شي خو دلته کې په هارټ اټیک او په انجاینا کې بیا فرق دی چې په انجاینا کې الارم دی چې مطلب درد دی خو هارټ اټیک لاندې نه شي او په هارټ اټیک کې به خولې مړې شوي خبره ختم. ښه د دې مونږ کازز وایو یاره دا رګ ولې بندېږي لکه چې رګ بند شو نو بیا وینه کمه راځي که نه نو دا انجاینا پیکټورس ولې کېږي د هغې مونږ وجه بسې اوس ګرځو وجې به ځان له ګورو نو په هغې په وجه کې دلته کې ما تاسو ته لیکل دی اولنۍ چې کومه غټه وجه ده هغه زموږ سره دی ټوبیکو. دا یاد ساتئ دا فلیک نه دی د دې فلیک په جوړولو کې د سګرټ کردار شته دا خبره ما تاسو ته په دغه کې کړله تېر یو لیکچر دی په هغه کې مې کړله او بل د سګرټ د دې فلیک په جوړولو کې مدد دی او دې فلیک نه علاوه دا رګ نه دی دا رګ چې کوم خطر راغلی زه به تاسو ته وایم دا زموږ هغه رګ دی او په دې کې هغه نیکوټین غوندې څیز دی که نه په دې سګرټ کې هغه نیکوټین راغله ستا دې رګ ته دا نیکوټین پکې ګرځي
دا نیکوټین به داسې چل وکړي چې دا ستا دا رګ نه دی دا به د نارمل نه تاله تنګ کړي. یو رګ کې پلیک یې جوړ کړل سګرټ او بل تاله رګ هم د نارمل نه تنګ و، نو دلته به د کم طرف نه بیا زیاتې نه راځي. دا خو انسان ځان څه په خپله دا کوي چې دی د سګرټ نسوار نه کوي که نه، د سګرټ نسوار نه کوي، د پلیک په جوړېدو کې به د سګرټ ګناه نه ویس کي. او بل د دې نیکوټین د وجې نه به دا رګ د نارمله تنګېږي هم نه. ها یوه وجه خو زموږ چې سګرټ څکل ډیفینټلي شارټ کټ خبره چې سګرټ څه وڅکي نو د هغه به رګونه تنګېږي او پلیک به جوړېږي، نو دا رګ تنګ شو او دننه پکې هغه شیونه هم جوړ شو، نو دلته به پوره وینه نه راځي چې وینه نه راځي پسینه به دردي. بله خبره زموږ سره دی ډایبټیز چې څوک د شوګر بیماري د هغه رګونه هم د دننه خراب وي، نو چې خراب وي هغه هم بیا پلیک به جوړېږي او پوره وینه به د هغې پلیک د وجې نه دلته نه راځي. بله خبره د ایچ ټي ان د های بلډ پریشر چې چا و د هغې د وجې نه انجانا پیکټورس کېدی شي، های کولیسټرول چې د چا په وینې کې کولیسټرول د غوړ مړ ډېر زیات و نو غوړ نو دا پلیک ډېر زیات په اسانه جوړېږي، نو بیا به هم رګ د دننه بني تنګي اینه مدد راځي درد وایي. فیملی هسټري دغه د جینیټیک مسله د جین مسله ده. مور او پلار کې چاته د سینې درد چاته شته نو بچي ته به کېدی شي په ژوند کې د سینې درد بیا مسله جوړېږي، جینز پرابلم دی. دې پسې بیا زموږ سره د اولډر ایج، په اولډر ایج کې دا زیاتره کېږي. د هغې وجه دا ده چې دا رګ دی په ینګ ایج کې دې رګ کې ښه ښکلی لچک دی کلاویږي بندېږي، ټیک ده. خو په اولډر ایج کې مونږ تاسو ته آرټریوسکلوروسس بیماري کړې ده، هغه کې د رګ نه الاسټیسټي ختم شي نو دا رګ نشي کولاویدی. نو فرض کړئ دلته په پریشر نه را روانه ده او دا رګ ورته نه کولاویږي نو بیا هم دلته بلډ کمي، بیا هم د پسینه باندې درد شي، کم بلډ روان دی. ګوره د دې ریډیوس بلډ فلو کمه وینه دلته روانه ده. او بل لیک اپ ایکسرسایز، اوس یو کس دی هغه ایکسرسایز نه کوي او ټول عمر خوري او څکي او بس پروت یو کیسې میسې د هغې د ایکسرسایز سره تعلق نه وي نو هغه ته به هم پسینه باندې ټیک ټاک درد راځي. اوبیسټي یو کس ته ډېر زیات پیړ دی نو د هغې د وجې نه دته انجاینا پیکټورس کېدی شي. او سټریس، د سټریس په دې خبره لږ ځان پوهېږئ، ټوبیکو او سټریس یو شان چل کوي. ټوبیکو کې مطلب نیکوټین ته رګ تنګوي او دلته د سټریس د وجې نه ستا رګ تنګېږي. نو چې ستا پریشان یې څه غم څه پریشاني یا داسې څه ټینشن والا خبره ده چې ته خفه شوې एकदम ته څه مسله راغله نو په دغه ټایم کې به ستا ټول رګونه نارمل تنګ شي. نو دا د دې زړه دا رګونه هم نارمل تنګ شي بیا هم دلته بلډ فلو کمه شي، چې بلډ فلو کمه شو نو بیا هم ورسره پسینه درد راتلی شي. دا ایکسپیرینس به تقریبا تاسو کړی وي. نو دا زموږ سره د انجاینا پیکټورس په باره کې مونږ ډیفینیشن وکړو، بیا د هغې علامات مونږ ویل او اوسې مونږ کازز ویل چې ویل کېږي. اوس په دې پسې مونږ د دې کوو ټریټمنټ د دې سره دی. لکه فرض کړه یو کس دی هغه ته انجاینا پیکټورس شوی دی، لکه د سینه باندې درد راځي نو د ده به مونږ څه علاج کوو. په انجاینا پیکټورس کې دا خبره اوس یاد ساتئ په ټریټمنټ کې چې رګ تنګ دی که نه، چې رګ تنګ دی نو بیا زموږ سره داسې څه دوایانې شته چې هغه دوایانې موږ وخورو او هغه دنده رګ ته ورسېدي. سپوز دا زموږ سره رګ دی او دا رګ تنګ دی دندې نه، نو چې دلته کله هغه دوایي راغله نو دا تنګ رګ به تعالی د نارمل نه غټولی شي. نایټریټ میډیسن دی، ټیک شو. انجیسیډ په نوم باندې ګولۍ راځي نو دغه ګولۍ به وخوري چې رګ دله کولاو شي، د نارمل نه کولاو شي نو وینه به دلته پوره راځي نو سینې درد به دې ښه کېږي. بل به اوس ډیسپرین ګولۍ نه، ډیسپرین ګولۍ به اوس هم سینې په درد په دوران کې ته خوړی شي. ډیسپرین ګولۍ څه لپاره خوري؟ ډیسپرین ګولۍ به دې لپاره دې خوري چې لکه دا خو رګ غټوي نه، رګ به څوک غټوي؟ نایټریټ ګولۍ به غټوي. خو ډیسپرین ګولۍ دا ده چې دا اینه دا نروبوي، اینه ټینګه ده نو چې ټینګه اینه په دې کې هغه صحیح نه ځي نو دا ډیسپرین ګولۍ به دا اینه نروبه کې نروبه چې نروب دا به ښکلې بدېږي بیا به یي نو چیسټ پین به څخه کېږي. د دې نه بعد بیا که فرض کړه دلته دا رګ تنګ وي او دا پلیک جوړ شوی دی بیا زموږ علاج بیا انجیوپلاسټي ده. انجیوپلاسټي مقصد دا دی چې په دې کې به دنده کیتیټر راولي، ټیک ده. هغه ما تاسو ته هغه خبره کړله او بیا به په دې کې ټاپک را روان شته د انجیوپلاسټي باره کې به یو لیکچر درکوم. بدله هغه پوکڼۍ شانې ده هغه وپړسئ نو دا دغه نه دا پلیک دا په دې شي پسې داسې اخېړ کې به د آرټري په دیوال پسې دا چې اخېړ کې پسې دغه پوکڼۍ ته واپس بیا وباسي نو دا رګ لږ کولاو شو نو اوس به دلته یې نه راځي نو مطلب بیا به ټیک شي. انجیوپلاسټي دغې ته وایي. نو دا زموږ ټولې خبرې شوې د انجاینا پیکټورس په باره کې. امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.